बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वइज़ क़ालतिल मलाइकतु या मरियम इन्नल्लाहा अस्तफ़ाकी व तह्हरकी वस्तफ़ाकी अला निसाइल आलमीन। या मरियम उक़्नुती लिरब्बिकी वस्जुदी वरकई मअर्राकिईन। ज़ालिका मिन अंबाइल ग़ैब नूहीही इलैक वमा कुन्त लदैहिम इज़ युल्क़ूना अक़लामहुम अय्युहुम यकफ़ुलु मरियम वमा कुन्त लदैहिम इज़ यख़्तसिमून। सदक़ल्लाहु मौलाना अज़ीम। दा द वक्त नजरान सरा बहस मुबाहस शुरू दा और दा तकरीबन वो आया कि 83 नंबर आया था पूरी बा 83 नंबर आया था। नुदा अभी कला यो बाना कई यो कला बल बाना कई यो कला बल बाना कई और कुरान करीम द हज़रत मरियम और द हज़रत ईसा शान वाज़ेह कई जगह खुदायान नो बल्कि अगर जमा बंदिगान नो फरमाई व इज़ क़ालतिल मलाइकतु आगा वख कि उवेल परिश्तो हो या मरियमो ए मरियम इन्नल्लाह अस्तफ़ाकी यकीनन अल्लाह ताला स्ता इंतखाब कई व तोहरकी और पाकई तालरा दार किस्म कमोना और वस्तफ़ाकी अला निसाइल आलमीन और स्ता चौनई तालरा ज़नानो द मखलूक़ात उस्ता सुबानी। या मरियम उक़्नुती लिरब्बिकी तो इबादत कवा द ख़्पल परवरदिगार और वस्जुदी सजदा कवा और वरकई रुकू कवा मअर्राकिईन सरद रुकू कउनको ना। और बिया अल्लाह फरमाई ज़ालिका मिन अंबाइल ग़ैब दादी द अग खबरून पटुना नूहीही इलैक पैगंबर मंगे ता वही कऊ वमा कुन्त लदैहिम तनवी पुनिस द आगे सनदाओ सनद द आगे पैगंबरानु चिकम द बैतुल मुक़द्दस खादिमानु इज़ युल्क़ूना अक़लामहुम कलची गुर्जावा हुई खपलो कलमुनु लरा और पदी कलमुने पदी दगा गुर्जावलो ची अय्युहुम यकफुलु मरियम कम यो बाद मरियम कफालत कई वमा कुन्त लदैहिम और नवी तो पुनिस दगा पैगंबरानु बानी इज़ यख्तसिमून कलची अगी जगड़ा चोले वा पबारा द कफालत द मरियम की चियो वेल ज़बे कोमा और बल वेल ज़बे को नदा कुरान चो फरमाइल कि वो इज़ क़ालतिल मलाइकतु नुमाना दादा चित आगा वखियात का उसकुर लिवफ़दिन नस्वारा तो याद का दगा कम जरगची द नस्वाराओ द नजरान रागली दा सवर तयात का आगा खबर ची परिश्तो कड़े वा नुदा फ़इन्न ज़ालिका दलीलुन अला सिह्हति नबुव्वतिक दा खबर दी वक्त नजरान ता देर पाराओ का चे दा यो काफ़ी दलील ले स्ता पैगंबर बानी
او دا یو کافی دلیل لے ستا پر رشتینوالی باندې په دعوی توحید کې او دا ستا لپاره کافی دلیل لے په دې خبره کې چې عیسی علیہ السلام خدای نو بلکې هغه بنده او د استفا کا معنی اختار کې استفا کې یعنی اختار کې لعبادته ورکی اللہ تعالی خپلی بندگی دے پارا وحسن طاعته او دارنگی وطهرکی من الذنوب وسائر النقائص پاکی تعالی راد گناہننا او داگے تمام کمونا چاہا نقصان پیدا کئی پا ولایت اللہ کی دا اللہ پا دوستانہ کی اتا ټول ستانه کا کمی لڑکئی او دا چې عیسی علیہ السلام بغیر د پلار نه الله پیدا کړو په کلمه کونی پیدا کړو او د اقنتی معنا دا اطیعی ربکی وقنوتی تابداریو کا دخپل رب او دارنگی وقنوتی لہو وخشعی او تابداریو کا دا اللہ او یری کا دا اللہ تعالیٰ او ورکعو مع الراکعین مانا دادا چتا حاضری گا موزبا جماعت تپا بیت المقدس کی منز کول منز کون کو سمانا داشوا چیتا منز با جماعت تا بیت المقدس کی حاضری گا او ذالک من انباء الغیب دا چیتا دا مریم زکریہ علیہ السلام دا کم واقعات ذکر کرو نو دا خبرون پتو ندی دائی چاہتا معلوم نو تاتا معلوم نو دا تزما پیغمبری نو تاتا مالا دے تعلیم دا وحی پر ذریعہ درکا او لدیهم مانا عندهم و بینهم تنوی دے پیغمبرانو ساونا دی پا منس کیوی اذ یلقون اقلامهم کله چې دوی خپل قلمونه غورځول اقلام د قلم جمع ده بس وهو ما یکتب به چې په هغې لیکل کیږي او دا یې څه لپاره غورځول دا قلم ما مخکې ویلي نهر اردن ته تلي او دا یې دې لپاره غورځول چې کوم څوک به د مریم کفالت وکړي نو قلم ټول بخپل قلمونه واچوي چې چا قلم ودرېد د اوبو سر ته راغی ودرېد بس قبې کفاله د خدای شان ته وګوره چې هغه د حضرت زکریا علیه السلام قلم او هغه د هغې نه دا صفا دغه شوه چې زکریا علیه السلام د دې لایق ځکه دی چې د مریم بیبي مور او د زکریا علیه السلام بیبي دا خویندې او دا مور چې دا ترور چې په منزله د مور باندې په منزله د مور باندې دا یو بل مسله ده چې الله رب العزت د سړو نه په حدیث کې راغلي بخاری حدیث دی
چې کمل من الرجال کثیرون، په سړو کې الله تعالی ډېر سړي کمال ته رسولی دي، خو په زنانو کې چند زنانه دي چې هغه الله تعالی کمال ته رسولی دي. یو امرأة فرعون آسیه دغې نوم دی، او دویم مریم بنت عمران، او دریم چې کومه دی نو په یو روایت کې خدیجة الکبرى راځي، او په بل روایت کې په ورسره څلورم فاطمة الزهرا هم راځي، او په یو بل روایت کې نبی علیہ السلام وایي چې د عائشة ام المؤمنین مثال دا بالکل داسې دی لکه د ماتې ډوډۍ، څنګه چې د ماته ډوډۍ په ټولو خوراکونو کې د عربو په نسبت باندې ډېر اهم خوراک او ډېر قیمتي خوراک، نو دارنګې حضرت عائشة حیثیت دی. إذ قالت الملائكة يا مريم إن الله يبشرك بكلمة منه اسمه المسيح عيسى بن مريم وجيها في الدنيا والآخرة ومن المقربين ويكلم الناس في المهد وكهلا ومن الصالحين. دا اللہ رب العزت رشتہ راولی گلا، او دلته چې په رشته ذکر شي نو مراد دی جبريل، او جبريل علیہ السلام مریم ته وایي چې یا مریم ان الله یبشرک، الله تا ته زیری درکوي بکلمت منه، په یو بچی باندې، او تعبیر دې په کلمت منه ځکه وکړو چې دا بچی به په کلمه کن پیدا کیږي. عام کوم دستور چې د ماشومانو د پیدا کېدلو دی هغې نه خلاف، او د دغه کلمې او د دغه وړوکي نوم به اسمه المسیح، د ده نوم به مسیح. نو مسیح اصل کې په معنا د مبارک باندې راځي، او دا به یو قسم له ده لقبي. او عیسی ابن مریم دی پوره نوم شو، عیسی زوی د مریم، او وجیها فی الدنیا دی به مخورز وي په دنیا کې او بالآخرت، په آخرت کې به مخورز وي. ومن المقربین، او عبادې د نږدو خلکو نه الله ته. دا ويكلم الناس في المهد وكهلا ومن الصالحين، او خبري بکئی د خلکو سره په المهد په زمانه د زانګو کې، په زمانه د غېږې کې، وکهلا او دارنګې په زمانه د کالان سالۍ کې، ومن الصالحين، او عبادې د نیکانو صالحانو. دا خلکو سره به خبرې کوي، نو په زمانه زانګو کې به خبرې کوي. مهد اصل کې هر هغه څیز ته وایي چې وړوکې پې ابتدا د ولادت کې خلک سملوي، او خلک پې قلاروي، او خلک پې ویده کوي.
دا محل دا د مور غېږم ده او دا زانګوم ده او که نور څه نه وي راوتي او تاسو له نومونه درځي هغه هم ورته وایه. او دی به خبرې کوي نو دا به سورې مریم کې به راشي. کله چې مریم بیبي دا وړوکی غېږ کې راواخیسته او قوم طرف ته را روانه شوه، قوم چې ولیدله نو قوم ورته ویل چې ما کانت ابوک امرأ سوء وما کانت امک بغیه. ستا پلار عمران خو هم بد سړی نه او ستا مور هم بد چلنه زنانه نه وه. دا د کوم ځای نه؟ نو حضرت مریم قرآن وی په اشارت الیه، مریم اشاره وکړه اکه ماشوم ته چې د هغې په غېږ کې د مور ته یې په خوله کې دی او ویې ویلې چې زه تاسو ته ځکه دا خبره کوم چې د ده نه تپوس وکوئ د ده نه چې زما انی نظرت للرحمن صوما فلن اکلم اليوم انسیه. ما قسم خوړلی دی چې زه به نن خبرې نه کوم د هېڅ انسان سره به خبرې نه او د هغې په اصطلاحاتو کې دا یو خبره وه چې هغې به دا روجم نیوله د خبرو نه، نو زما د خبرو نه روجه ده. دا نو حضرت عیسی د مور ته یې پرېښو او دې خلکو ته متوجه شو او ویې ویلې چې قال انی عبد الله آتانی الکتاب وجعلنی نبیا. دا خبرې دي په مهد کې او په زمانه د وړوکوالي او دا یوازې عیسی علیه السلام نه دي کړي، نور هم داسې ډېرو ګڼو کسانو کړي. دا د یوسف علیه السلام د صفایۍ دپاره هم یو روایت دا دی، یو روایت چې دا ماشوم و په زانګو کې او دارنګې جریج یو مشهور بزرګ تېر شوی دی، هغه یقینا بزرګ و، هسې مصنوعي او جعلي نه و. هغه په خپله صومعه او خپل عبادت خانه کې عبادت کوي. بس یوه زنانه بدکاره راله او د جریج نه غلطه مطالبه وکړه او هغه د هغې نه انکار وکړو او ولاړه لا یو شپنکې هلته خپل خواهش پوره کړو. چې کله د هغې امید شو بچی وشو نو هغې دعوه وکړه چې دا د چا نه؟ ویل دا د دې جریج نه. جریج خلکو د خپلې صومعې نه راکوز کړو، صومعه یې ورانه کړه، ډېره بېعزتي د هغه وکړه. دا او د هغې وجه اصل کې دا په حدیث کې راغلی دی چې یو ورځ دی په مانځه باندې ولاړ دی او مور یې ورته وایي جریج جریج. هغه جریج و چې یا الله یو طرف ته په مانځه ولاړ یم
او بل طرف ته دا مور غصه شو بوډۍ ښځه وه چې جریج هغې پورې د خدای مو وجنه چې د زناکارو زنانو مخ وویني نو بس هغه خیري جریج راووته او هغه ماشوم نه تپوس وکړو ویل یا بابوس دا الفاظ دي په حدیث ای ماشومه ستا پلار څوک دی نو هغه اشاره وکړه چې هغه ځنګل کې یو شپنکۍ دی هغه زما پلار دی بس خلک پوه شو خلکو جوړج ته ویل چې دا کما کوټه د عبادتخانه به د سرو د خښتو سازه کوم هغه ویل د خټو نه یې سازه کوم خټو نور ضایجات نشته چا ویل چې ګوره تا غږ نه کو ویل ما به څه غږ کړی ما ته د خپلې مور خیرې را رسېدلې مور راته خیرې کړی نو هلته ماشوم هم خبرې کړي دي او د حضرت عائشه ام المؤمنین باندې چې الزام لګېدلی نو الله رب العزت د قرآن په بېشمار آیاتونو کې د هغې صفایي په سورې نور کې راوړې بهرحال وکهلا او دارنګې به خبرې کوي په زمانه د کالان سالۍ کې هم او دا به هغه وخت چې کله هغه دوباره د اسمان نه راکوشي ځکه چې عیسی علیه السلام الله اسمان ته خېجو نو 33 کالو په زمانه کې 33 کاله زمانه کې ښه شباب د شباب هغه پورا دغه باندې فائز نو شباب کې خود خبرې کولې کالان سالۍ کې چې کله دی واپس راشي د اسمان نه نو بیا به هم خلکو څه خبرې کوي او من الصالحین وی به دی د نیکانو نه قالت ربي أنى يكون لي ولد ولم يمسسني بشر قال كذلك الله يخلق ما يشاء إذا قضى أمرا إنما يكون له كن فيكون مریم وی اے زما ربا انا یکون لی ولد زما بچے بسنگ وشي ولم يمسسني بشر ما ندې مسه کړی ما لره یو انسان نه په حلالو او نه په حرامو باندې قال فرشته ورته وایي كذلك الله يخلق ما يشاء دقه پیدا کوي الله هغه چې د الله خوښي نو بغیر د پلار نه بغیر د مور نه هم الله تعالی پیدا کوي آدم علیه السلام الله بغیر د پلار او مور نه پیدا کړی كذلك يخلق ما يشاء او التا چې زکریا علیه السلام خبره کړې وه نو التا كذلك يفعل الله ما يشاء التا يفعلو نو فعل هغه ځای کې ذکر کیږي چې اسباب موجودي او اسباب بیکار شي او دلته اسباب پوره نه دي د دې وجې نه یفعلو په ځای باندې یخلق ما یشاء اذا قضا امرا کله چې دا الله فیصله د یو کار کوي
او خپل اراده په یو سیس پورې متعلق کوي نو فإنما یقول له کن فیکون وایي موجود شه نو موجود شه ما تاسو په دې پوهه کړی یې چې دا کلمه کن دا کنایه ده سرعت ایجاد د زر پیدا کولو نه چې بیا یې کې اسباب تاجت نه دا ويعلمهم الكتاب والحكمة والتوراة والإنجيل ورسولا إلى بني إسرائيل أني قد جئتكم بآية من ربكم أني أخلق لكم من الطين كهيئة الطير فأنفخ فيه فيكون طيرا بإذن الله وأبرئ الأكمه والأبرص وأحيي الموتى بإذن الله وأنبئكم بما تأكلون وما تدخرون في بيوتكم إن في ذلك لآية لكم إن كنتم مؤمنين ومصدقا لما بين يدي من التوراة ولأحل لكم بعض الذي حرم عليكم وجئتكم بآية من ربكم فاتقوا الله وأطيعون إن الله ربي وربكم فاعبدوه هذا صراط مستقيم خیبادتا کتاب دلتا دی کتاب میں مراد خط کتابت دی عیسیٰ تبا اللہ خط کتابتم خی او دارنگی والحکمہ خیب اللہ دتا علم صحیح والإصابة في الأمور أقول حكمت معناگانی دی وفهم أسرار التشريع الإلهي دام ده حكمت معنى يعني إتقان العلم والعمل ما تستيوزل ترجمة کرده او خيبرتا التوراة او انجيل التوراة علم بولا الله ورقي او د انجیل علم بوتا الله تعالی ورکړي او رسولا الى بني اسرائيل په داسې حالت کې چې دی به پیغمبر لېږلی شوی بني اسرائیلو ته او چې کله دی بني اسرائیلو ته راشي نو دا دغه تقریر دی انی جئتکم بآیة من ربکم دا عیسی علیه السلام هغه تقریر شو چې کومې کړی دی داسې به ورته وایي زه یقینا راغلی یم تاسو ته بآیتن په یو معجزه باندې من ربکم د پروردګار ستاسو د رب د طرفه او هغه معجزې څه دي نو د هغې بیان انی اخلق لکم من الطین یقیناً زبا پیدا کوم ستاسو لپاره تصویر او شکل بسازوما من الطین د خټې نه کهیئة الطیر په شان د مارغه باندې د مارغه په شکل باندې به تاسو ته زه یو شی سازم او چونکې دا عیسی علیه السلام دینه مطالبه وکړه چې کم مارغه دله ساز کم نو دوی ورته ویل دا ښاپېره کې اساس ځکه دا عجیب غوندې مخلوق دی د الله دی یو طرف ته مارغه دی او بل طرف ته چې کوم دی نو حیوان دی دابه ده نو یو خدا عجیب و شان کار دی چې غوښه ده او وډوکي دي او وډوزي بڼې مڼې پکې نشته څو ته کتلې بڼې مڼې پکې نشته تشه غوښه ده او تشه وډوکي دي او الوزي بل طرف ته
دا بچی راوړي د عام مارغانو په شانتې انډې نه اچوي چې انډې اچوي او بیا بچي راوړي نه برای راست بچي راوړي او بیا دا بچو له پی ورکوي مولخان نه راوړي او هغه بچي هم د دې پرې ترخونو پورې نښتي جال یې ومغی او داسې مارغه دی چې په د ورځې هم د ده نظر نه لګي او د شپې هم نظر نه لګي په دوو ټیمونو کې د نظر لګي یو چې څنګه ماښام شي بالکل دا ماښام تیاره چې ابتدایي ولګي دې وخت کې د نظر لګي او دویم دې بانګونو ټیم کې د نظر لګي او نور دا ډېر یو عجیب مخلوق دی د الله عجیب قسم د دې نور چې کوم خصوصیات ذکر شوي دي ډېر شي نو معنا دا ده چې زه به تاسو دپاره سازومه یو مارغه معنا دا ده تخلیق هغه معنا نه ده چې د نیش نه به عدم نه تصویر بیا سازوم شکل به سازوم په شکل د مارغه باندې فانفخ فيه زه به پوک وهم په دې کې فیکونو طیرا باذن الله نو کېږي به دا مارغه او الوتونکې په حکم د الله باندې و ابرئ الاکمه والابرص او جوړوم به زه مادرزاد لره کم وړوکې چې د مور نړون پیدا شي زه به په هغې دم اچوم او با دغه نظر بریږي والابرص او دانګې روغوم به زه هغه برسا بیمار والا چې هغه برګې غوندې بدن باندې راشي زه به د هغې علاج کوم یعنې معنا دا ده عیسی علیه السلام ورته وایي چې زه به هغه کارونه کوم چې اطبا یې نشي کولی ډاکټران یې نشي کولی او و احیي الموتى زه به مړي را ژوندي کوم په حکم د الله باندې د نوح علیه السلام زوی هم را ژوندی کړی و